तो वॉशरूम तजे फजान पे उबराड़े जान त जामीश ले खर सखे खलकुता और जिसम खलकुता है बेहूदा खबर के द पुख्तनो द दायरे न बार अल्फाज इस्तेमाल हुए द इस्लाम नजान खारिजे और आगले सरतूर सर नास्ते आवाज दे राजी बहर ताकत टूटे खबर दी थी दाय दिन इस्लाम मने करेगा अब नन सब आक मंगो गुरु पता का टिकटॉक पाने चे दाग कम बेशर्मी रवा न दाव द ताकत टिकटॉक खिलाफ जब बार बार वायम चे जब पके खपला ब्रखा शामिल हो माँ बार बार वो ये लेती चे द टिकटॉक न तासु पैसे वो गटे टिकटॉक वो के हो पर टिकटॉक पाने द पुख्तून काम द तारीख और द पुख्तनो ख्वेंदो मेंदो और द पुख्तून तारीख हो दा दुम्र तजलील हो और दा दुम्र बेशर्मी न द पकार माँ बार बार वही ली चीज द टिकटॉक खिलाफ नहीं हम जद टिकटॉक न द गट खिलाफ नहीं हम जम द दी यो फेसबुक पे ला रहे हो द यूट्यूब पे ला रहे जान त पैसे गटम ओ पर यो मुसबत ओ पर खसोच पांदी के चरे स्ताप के तजलील कीगी स्ताप के बेइज्जती कीगी स्ता काम पर के शर्मेगी स्ता द पुख्तानो तारीख पर के शर्मेगी और तप के मखतूरन कीगी او پتی رتی ربان زان لا اخرت آغاز هم د ڈمبر لرگی کے کیل دانے اور چھائیاں آپ کے چہرے کے ساتھ ساتھ آپ کی شخصیت کو بھی متاثر کرتے ہیں ہم لائے ہیں آپ کی اس پرابلم کا حل نائس بیوٹی کریم چہرے کے ایکنی پمپلز اور بلیک ہیڈز کو ختم کرے چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبوں کو ختم کر کے آپ کو بنائے حسین و جمیل नाइस ब्यूटी क्रीम आपके जिल्द के अंदर जज्ब होकर खुलियों की नशोनुमा करके जिल्द को गोरा बनाती है और आपके जिल्द को तरोताजा शगुफ्ता और गुलाब की तरह खूबसूरत बनाती है। नाइस ब्यूटी क्रीम से आंखों के गिद हल्के एक्ने पिंपल और चाइयां दूर करके आपको हमेशा जवान रखती है। नाइस ब्यूटी क्रीम खवातीन और मर्दों के लिए यकसा मुफीद है। मजीद मालूमात के लिए अभी राब्ता करें 03115959141। نو ډیر د افسوس مخام دی په یو سو ډالرو باندې په یو سو کوینو باندې د شلق را پروزی د ستپه کې د خاندان د لګیدو د سترګو د لګیدو پاتې نشي بعضی ټایم کې اکثر زه خبره کومه چې دا هم د دغه پښتون معاشره حصه ده زموږ خویندې دي زموږ میندې دي زموږ وروڼې دي د دغه پښتو د دغه پښتون قام بچی دي خو نه پوهېږم چې د دې خلکو تربیت کم ځای کې شوې دی یا د دوی رشته دار یا د ماما بچی د ترورې بچی کور فیملی دوی ته دا اجازت ولې ورکوي یا که اجازت ملو شوې دی یا په پټه کې یا هر څه کوي نو دوی ته هم دا احساس نه کیږي چې آیا زه په یو محفل کې به سبا کینم په خادی کې غم خادی کې اجرا جمعات چرته به کینم نو د سترګو د لګېدو به پاتې شم آیا دا دمرا بیہودا او کمزر پا او لہجا چتا پا کی فیملی سرا دا اوریدو جو گنشی زخوے متاسو پا ٹک ٹاک پاندی گیمنگ موکے دا ٹک ٹاک نزان تا پیسے مو گٹے خو پا ٹک ٹاک کے زان تا چکم پنشمنٹ کوے نو آگا پا دا سی نیول باندے اوکے چتا سو تی مونگ تی ون واخلو زا اکثر ٹک ٹاک کلا نا کلا او گورم مزاحیه ملګری پکې ټیک ټاک کې ویډیوز ګورم څوک پکې ټیلنٹ شو کوي هغه ګورم خوند ته واخلم زدانه ما چې هغه بد کار دی بس دا هغه یو چوایس دی دا هغه یو پرسنل ډیسیژن دی هغه کول لی خو که چیرې ته واشروم ته ځې ځان پې اوبراړې ځان ته جامیش لې خر سخې خلکو ته او جسم خلکو ته خې بیہودہ خبرے کے دا پختنو دا دائرے نا بار الفاظ استعمال ہوئے دا اسلام نزان خارجے اور آغلے سرطور سر ناستے آواز دے رازی بہر دا غٹول خبری دی چی دا دین اسلام منی کرے دا خو تو دا اسلام دا منی کی دو باوجودم دا پختو دا معاشرے دا سوسائیٹے باوجودم تو ہاگا حرکتو نکے چاگا دین اسلام پختو معاشرہ پختانے دا سر منی نا حالان کے پتہ کے پختو معاشرہ کے پختو ادب کی جنکے ٹی وی چینلو کے راجی کارون ہم کئی خدا سے حرکتون او دانا نازیبا الفاظ دانا نازیبا حرکتون دا یو سو ڈالر دا پارا دغا پختانی خوین دی زمانہ کوی چتوے چزو پیسے گٹم پیسے او گٹا او پختری خبان دی
وخ وخ باندې ما په دی باندې خبرې کړې دي ما په کې خپل برخه شامل کړې ده بیا به م کومه د اویرنس په بنیاد باندې دغه د پښتو معاشره دغه خلک زمون نه دي دا پښتو نه دي څوک بل څوک دی نه دا به مونږ په طریقه باندې پویو دا به مونږ په مینه باندې پویو دا به مونږ په محبت باندې پویو دی سره به بغض نه ساتو کینه به نه کوو په ښه طریقه باندې د دعوت په شکل باندې به دا ټیک طرف ته راولو الله دې ماته هم د نیکې هدایت وکړي او الله دې دوی ته هم د نیکې هدایت وکړي ډېره زیاته مننه